السلام علیکم دوستانو، زه یم افغان صادقي یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو د انویټ پاسورډ یا کوډ په باره کې معلومات درکوم. انویټ ته کوډ څنګه لګول کېږي یا پاسورډ څنګه ورته لګول کېږي او د پاسورډ ګټې څه شی دي په انویټ کې. دوستانو دا انویټ هر وخت د یو خلکو په لاس باندې نه وي چې په انویټ باندې سر خلاصېږي. کوم خلک چې انویټ کاروي هغه په باغو یا په ونو باغونه لري یا کاریګرو لپاره کارول کېږي، په یو ساراو کې کارول کېږي، د اوبو لپاره کارول کېږي. هر وخت کور کې دا نه وي. نو دوستانو د دې لپاره د انویټ پاسورډ ډېر ضروري ده چې کوډ ورته ولګول شي چې هر څوک لاسوهنه نه کوي وکړي. د دې انویټ کار باغوانو سره وي او کاریګرو سره وي، ماشومانو سره وي. په دې انویټ کې چې لاسوهنه وشي د دې کوم سیټینګ یا تنظیمات چې دي هغه چې کته پورته شي یا وپوري هغه هم خرابېږي او خپل کار دغسې سم نشي کولی. لکه څنګه چې دی په خپلو تنظیماتو کې کار کوي، کله چې دوی تنظیمات وپوري هغه دغسې کار نشي کولی. نو د انویټ لپاره کوم خلک چې کار ځای نه اخلي یا کوم خلک نږدې نه یو سره او انویټ یې د بل چا په لاس باندې د یو خلکو لپاره ډېر ضروري ده چې هغو ته کوډ یا پاسورډ ولګول شي. نو دوستانو راسئ د ویډیو ترپایه وګورئ او سکیپوئ یې مه یعنې تېروئ یې مه. ویډیو باندې مې سر خلاص شي او که مې ویډیو خوښه شوله چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، ښایسته کمنټ ورته ورکړئ. زه ویډیوګانې ستاسو لپاره جوړوم، حتما ویډیو ګورئ او پوره یې ګورئ. راسئ د پاسورډ په باره کې معلومات ورکوم ورپسې ویډیو په طرف. الله مو مل.